غزل دی بیدر صاحب چې د اقتدار د پاره سم په غرغرې جنگ دی، د اقتدار د پاره سم په غرغرې جنگ دی. زما په ملک د شملې او لوپټې جنگ دی، د اقتدار د پاره سم په غرغرې جنگ دی. زما په ملک د شملې او لوپټې جنگ دی. او دواړو طرف ته پکې زمرم حیرانی دادا زما د کام سره لګیا به طریقې جنگ دی. دواړو طرف ته پکې زمرم حیرانی دادا زما د کام سره لګیا به طریقې جنگ دی. او مونږ به وجه هسې داسې غلامان نه یو، مونږ به وجه هسې داسې غلامان نه یو. زما د ورور په منځ کې هم د نظریې جنگ دی. مونږ به وجه هسې داسې غلامان نه یو، زما د ورور په منځ کې هم د نظریې جنگ دی. او بل شعر دی چې بچی ته وایي مدرسو کې د مکې کېږي، د خپل بچی سره په دې ادادې جنگ دی. او بل شعر دی چې جنگ که د لاسو که د سترګو که د خولې جنگ دی، نما یې ورکه شه د هر یو بې فایدې جنگ دی. جنگ که د لاسو که د سترګو که د خولې جنگ دی، نما یې ورکه شه د هر یو بې فایدې جنگ دی. او دوه رنګ ژړا ده پکې دوه قسمه زارۍ کېږي، توره تیاره ده د عاشق او معشوقې جنگ دی. او مقطع شعر دی ولید صاحب چې په ډک جهان کې د فدا د تنهایۍ عادت، په ډک جهان کې د فدا د تنهایۍ عادت، مثال یې سخو د پتنګ او د ډیوې جنگ دی. په ډک جهان کې د فدا د تنهایۍ عادت، مثال یې سخو د پتنګ او د ډیوې جنگ دی.